بسم الله الرحمن الرحیم. د نن ورځې درس ته ښه راغلاست. نن به موږ تاسو د نهم او د لسم د تقسیم د قابلیت په باره کې غږیږو. زه صفي الله حکیمي یم، ستاسو استاد. د تاسو د کتاب اومه پاڼه او د دې ویډیوګانو اتمه برخه ده. موږ تاسو به نن د نهم د تقسیم په قابلیت وغږیږو. په تیر درس کې موږ تاسو د اووم درس د تقسیم په قابلیت پورې وغږېدلو. هیله لرم چې تاسو هغه زده کړی یې. څه رقم یو لنډ تکرار به پکې وکړو. د اووم د تقسیم قابلیت کې به تاسې درې پړاوونه درلودله، چې اول به مو لومړی یا لسیز رقم حذف کوه او وروسته به دوچن کېده، او له هغه نه به درېیمه پړاو کې به مو هماغه عدد له پاتې عدد نه به مو بیرته تفریق کېده که نه. ښه به مو په یاد وي. نو راځئ هسې نن ورځې درس هم چې د نهم د تقسیم قابلیت ته هم ولولو. ښه، موږ څرنګه پوهېدلی شو چې یو عدد په نهه باندې د تقسیم قابلیت لري که نه لري؟ مثلا که تاسې موږ تاسې یو عدد ولرو 8199. موږ تاسې لومړی بیلګه ده. دا موږ څنګه پوهېږو چې په نهه باندې د قابلیت تقسیم لري که نه؟ د نهه د قابلیت د تقسیم د درې غوندې درې ته ډېر ورته ده. څنګه یې کوئ؟ دغه به سره جمع کوئ او په آخر کې به یې ګورئ چې رقمونه به ټول سره جمع کوئ، په آخر کې به یې ګورئ چې په نهه باندې د تقسیم قابلیت لري که نه. اوس مثلا دغه تاسې دغه رقمونه ټول سره جمع کوئ. 8 جمع 1 جمع 9 جمع 9. 8 جمع 1 څو کېږي؟ 9. 9 جمع 9 جمع 9 28. اوس تاسې وګورئ چې دغه 28 په نهه د قابلیت تقسیم لري که نه لري؟ 1 9 9 2 9 18 3 9 28. او دغه لري. دغه 28 په نهه د قابلیت تقسیم لري. اوس له دغه نه موږ تاسې پوهېدلی شو چې اصلي عدد اولي عدد هم د موږ تاسې په نهه باندې د تقسیم قابلیت لري. صحیح ده؟ راځئ چې بل مثال هم تاسو ته حل کړو. د فعالیتونه به یې راواخلو. دا دومه بیلګه. اوس مثلا راځئ چې دغه عدد راواخلو. 18000 909. اوس موږ د څنګه پوهېدلی شو چې په نهه د قابلیت تقسیم لري که نه لري؟ دواړه به سره رقمونه به ټول سره جمع کړو. صحیح ده؟ 1 جمع 8 جمع 9 جمع 0 جمع 9. راځه دا وګورو څو کېږي. 1 جمع 8 9. 9 جمع 9 18 جمع 0 18 جمع 9 28. موږ پوهېږو چې 28 په نهه د تقسیم قابلیت لري. نو ځکه د موږ دغه عدد هم د تقسیم قابلیت پر نهو د تقسیم قابلیت لري. پر نه د تقسیم قابلیت لري. صحیح ده؟ مشکل نشته که نه؟ راځئ چې درېیمه بیلګه هم راواخلو. درېیمه بیلګه. یو به له همدغو فعالیتونو یو عدد راواخلو. مثلا 920. 920 څنګه پوهېږو چې دغه د نهه د قابلیت تقسیم لري که نه لري؟ رقمونه یې ټول سره جمع کوو. 9 جمع 2 جمع 3. 9 2 11 3 14. 14 په نهه د تقسیم قابلیت لري که نه لري؟ 1 9 9 2 9 18 نه. 14 په نهه د تقسیم قابلیت نه لري. نو ځکه
د اصلي عدد هم د موږ تاسې 923 د تقسیم قابلیت د 9 باندې د تقسیم قابلیت نه لري. راځئ چې یو بله بېلګه مل کړو. دا به مو د موږ تاسې آخري بېلګه وي. صحیح ده. څلورمه بېلګه. ښه، راځئ چې دغه عدد هم راواخلو. صحیح ده. 1809 1809. څنګه کوو؟ رقمونه سره جمع کوو. 1 جمع 8 جمع 0 جمع 9. 1 جمع 8 9. 9 جمع 0 9. 9 جمع 9 18. 18 په 9 د تقسیم قابلیت لري که نه لري؟ 1 9 9 2 9 18. او دا د 9 باندې تقسیم قابلیت لري. نو ځکه موږ ویلی شو چې زموږ د عدد هم د 9 باندې قابلیت تقسیم لري. ښه، دا د 9 د قابلیت تقسیم و. راځئ چې اوس د 10 د تقسیم قابلیت هم ولولو. موږ څنګه پوهېدلی شو چې یو عدد په 10 باندې د قابلیت تقسیم لري او که نه لري؟ د 10 د قابلیت تقسیم ډېر اسانه ده. فقط یو شرط لري. نور مشکل او جنجالي هغه نه ده، پروسه نه ده. فقط تاسې ګورئ چې د دغه اولي یا یویز رقم یویز، ښه دلته یې ولیکو، یویز او یا لومړی رقم پر یویز او یا لومړی رقم صفر یي، نو هغه عدد په 10 د تقسیم قابلیت لري. نور ځان ته جنجال مه جوړوئ. صحیح ده. فقط تاسې به ورته ګورئ چې لومړی عدد یا یویز رقم صفر ده که نه. که وو، هغه عدد موږ تاسې په 10 باندې د تقسیم قابلیت لري. راځئ چې اوس مثالونه یې وګورو. 500 مثلا دلته بیلګې به یې ولیکو. بیلګې 500 300 ویلي 210. راځئ چې دا یاري امتحان کو. صحیح ده. دا به موږ تاسې امتحان کو چې په 10 باندې قابلیت تقسیم لري که نه لري. موږ خو قوانین ورکړي دي، فرمولونه ورکړي دي، خو یعنې ځان د امتحانولو لپاره به دا امتحان کو. څنګه امتحانوو؟ موږ تاسې به 500 راواخلو، په 10 باندې به یې تقسیم کو. همدارنګه 320 به هم راواخلو، په 10 باندې به یې تقسیم کو. 210 به هم راواخلو، په 10 باندې به یې تقسیم کو. او به ګورو چې په 10 د تقسیم قابلیت لري که نه لري. د موږ د دغې لنډې لارې له مخې خو باید یې ویلی دي، ځکه چې د دوی لومړی یا لسیز یا یویز رقم څنګه ده؟ صفر ده. صحیح ده. یویز او یا لومړی رقم صفر نو هغه د 10 د قابلیت تقسیم لري. صحیح ده. نو دا باید ولري د قابلیت تقسیم. راځئ چې امتحان یې کوو. 500 راخلو، په 10 باندې تقسیم کوو. ښه، 2 خانې دلته راخلو، 5000 دلته ضرب کوو. 50 ضرب د 10 50. له 0 نه 0 لاړ شي 0، له 5 نه 5 لاړ شي 0. صحیح ده. دلته بل عدد نه لرو، 0 راکته کوو او یو بیرته 0 پورته کوو. ګورو دلته موږ تاسې کوم عدد نه ده پاتې، باقي مانده مو 0 ده. نو د دې نه موږ تاسې پوهېږو چې 500 په 10 باندې د قابلیت د تقسیم لري. صحیح ده. او 320 راځئ چې وګورو. 320 راځئ چې وګورو.
په لسو باندې تقسیم کوم 3 ځلې ضرب کوو 3 لسه دی 10 2 نه 0 لاړ شي 2 له 3 نه 3 لاړ شي 0 دلته 0 راکوزوو 20 څو ځلې 2 ځلې 2 ضرب د 10 20 له 0 نه 0 لاړ شي 0 او 2 نه 2 لاړ شي 0 پاتې شو ښه دلته شی پاتې نه شو نو له دې نه بیا پوهېږو چې 22 په لسو د قابلیت د تقسیم لري 20 به موږ ګورو 20 خو ډېره اسانه ده که نه 2 ضرب د 10 20 کوم شی نه دی پاتې نو له دې نه موږ تاسې پوهېږو چې دغه په لسو باندې قابلیت د تقسیم لري راځئ چې یو د 9 امتحان هم وکړو که نه چې مطمئنه شو پرې چې په موږ د 9 قابلیت تقسیم چې وکړه د طریقه مو صحیح ده که نه اوس مثلا دلته مو کوم عدد وویلې دغه عدد مو وویلې چې په 9 باندې قابلیت د تقسیم لري 1 8 9 0 9 راځئ چې د امتحان وکړو یارې به یې په 9 تقسیم کوو به یې ګورو چې حاصل پاتې کېږي باقي مانده پاتې کېږي که نه ښه دلته 2 ځلې ضرب کوو 2 ښه راځئ لږ دې خواته ولیکو چې جای مو لږ ازاد وي 1 8 9 0 9 ښه 2 9 18 8 نه 8 لاړ شي 0 له 1 نه 0 لاړ شي 0 9 راکوزوو 1 9 9 0 راکوزوو 0 نو ته نه رسېږي نو ځکه باید موږ تاسې یو 0 پورته کړو او بل عدد بیا کوزولو حق لرو بیا 1 9 9 ښه له 9 څخه لاړ شي 0 دلته هم 0 دا 0 چې راکوز کړي 0 نو موږ تاسې ګورو چې هلته کوم عدد نه ده پاتې نو په دې باندې موږ تاسې پوهېدلی شو چې د موږ تاسې د فورمول دغه طریقه پړاوونه ټول صحیح دي صحیح ده په دې کې هېڅ مشکل نشته نو د 9 قابلیت تقسیم څرنګه وو موږ تاسو ټول رقمونه سره جمع کوو او په آخر کې ګورو چې دغه پاتې دا جمع کړی حاصل د جمع په 9 د تقسیم قابلیت لري که نه کېدل نو بیا ټول عدد هم په 9 د قابلیت تقسیم لري او د 10 څه رقم ده فقط اول یا یویز رقم ته ګورئ که چیرې 0 و نو په 10 د تقسیم قابلیت لري تاسې دا فعالیتونه کور کې حل کړئ هیله لرم چې نن ورځې درس مو هم زده کړی وي د الله په امان